د پروان سالنګ ولسوالۍ کې 3.5 متره استنادي دیوال 12 کیلومتره د کوکلامی درې سړک د موټر سایکل جوړونې خوانیس پرګرام او په کوی صافي ولسوالۍ په منډی کو سیمه کې د یو کرنیس کانال جوړول هغه پروژې دي چې د 1500000 ډالرو په ارزښت پلی کیږي. دا پروژې خلکو ته د کاري فرصتونو د پیدا کولو په موخه د خلکو د 10 سلنې ونډې په درلودلو سره د کلیو بیا رغونې او پراختیا ریاست له لورې پلی کیږي چې پکې لسګونو تنو ته پکې کاري زمینه پیدا شوې ده. کار اوس عملا جریان لري، نو هلته چاریکارک ساحه وه چې هېڅ سرک شتون نه لرو ده، بیخي خل د مشکلاتو سره مخامخ وو. نو الحمدلله هغه سرک تاسې ولیده عملا چې تکمیل شوی دی، هغه خل ترېنه ګټې اخیستو ته انشاءالله چې آماده دی. اوس دلته 3.5 متره د استنادي دیوال دی او 4.5 متره لوړوالی دی او 2.5 متره یې بر دی. نو دا عملا کار جریان لري. خدمات سایکل اولش در ولسوالی کوی صافی تکمیل شده، خدماتش سایکل دومش در ولسوالی سالنگ هستن، در اینجا لیوال توسعه و سرک 12 کیلومتر از بیوا الا چریکارک ما به دوش داریم و همچنان ساختمان دیوار استنادی یا محافظتی به طول 73 متر داریم. د سیمې اوسیدونکي د داسو پروژو په پلي کېدلو خوښي څرګندوي. وایي اسلامي عمارت په لرو او پرتو کلیو او بانډو کې خلکو ته کاري زمینه برابره کړې چې د میاشتې 6400 افغانۍ حقوق ترلاسه کوي. مواد ارتزاقي را به پشت می آوردن، مردم بسیار مردم به مشکل مواجه بود. پیسه می گیره، ما مثال سرک ما هم نمی باشه، باغ ما هم نمی باشه، قریه ما هم نمی باشه، هم نمی آیاتی نمی پول ما مقصد هم نمی باشه. برای ما بیشتر شده، این برای 6 ماه است. شاید 6 ماه بعد دیگه ایجا کل این مردم که می بینی بیکار هست. لادغو پروژو رها خوابه د سالنګ ولسوالۍ د کوکلامی درې په سرقل او جهنما کلو کې 6 کیلومتره سړک جوړ شي چې 300 کورنیو ستونزو ته به رسیدنه وشي.